شروع کوم د لوی خدای د ستر نامه نه چې په هرې حواله سره غنی دی، رحمان دی، رحیم دی، کریم دی. قدرمنو، د روجې په دغه خصوصي خبرونه کې افسر افغان یو ځل بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. دا مهال چې د مشرق ټلویزیون په شیشه باندې د نړۍ په کم ګوټ کې هم مونږه کتونکي ګوري، ټولو ته ډیره مینه، ډیر احترامات او ډیر سلامونه. دغه سه زمونږ چې څنګه د روزانه خبرونه وی پاغه کې موضوع وی، سرخط وی، ناتخوان وی، مفتی سی وی، دغه لړۍ با نن هم په اغه ډول باندې دوامدار وی. نن مو یو موضوع ټاکلې ده او اغه موضوع ده د گاونډیانو حقونه. کوم چې ډیره زیاته مهمه موضوع ده، گاونډیانو حقونه ستوي، د دې تمهید کې مونږ کوم خبره کولای شو، د دغه حقونو حقوق چې دی وبخی هغه کومګه نساتو، نو بیا کم ګناه دی په دغه کې، یا ټولنه چاپیرچل ماشراغه څنګه روانې دی، شي په دغه باندې به تفصیلی خبرې اترې کوو. که تاسو هم غواړئ چې د دغه موضوع په اړه باندې څه قسمه خبره، سوال، پوښتنه موږ سره شریکه کړئ، زمونږ د واتس اپ شمیره هم تاسو سره په دې سکرین باندې ښکاري، او د دې تر څنګه زمونږ د ټلیفون شمیره هم تاسو سره په سکرین باندې څرګنده ده. را سره به ډیر محترم مفتی اکرام الله صاحب هم ناست وي. مفتی صاحب، په خیر راغلی، ستړي مشئ. ډیره مننه، خوشحاله اوسئ، ډیره زیاته مننه کوم. قدرمنو، د دې تر څنګه زمونږ د نات په لړۍ کې به محمد عاطف چشتي صاحب را سره هم ناسي. عاطف صاحب، په خیر راغلی، ستړي مشئ، خوشحاله اوسئ، ډیره زیاته مننه کوم. قدرمنو، د بیګانی پښمنی یو میسج سلطان ملک د شانګلې نه را لېږلی، او هغه وی چې زه د شورو نه ستاسو خپرونې ګورم، خو یو پیره پکې زما نوم تاسو وانغس مفتی صاحب. نو دغه ملګری که مونږ ګوري وی چې پلار او مور مې دغه خپرونه ګوري، او هغه ډېر زیات خوشحاله وي، یوې خبرې نه هغه زده کړه کوي، بیا خپلو کې وایي، مباحثه هم کوي. که نه پلار مې وایي چې دا خبره ټیک ده، مور مې وایي چې دا، چې کومه خبره چاته واره کوي وي چې هغه خبره. نو سلطان ملک صاحب، ډېره زیاته مننه کوم په شورو کې مې تاسو ځکه شریک کړئ چې هغه ګیله معنی او ختمه شي. د چا څومره پیغامونه راځي هغه به هم شریکو. مفتی صاحب، د ګاونډیانو حقوق یا دغه حقونه د دې په اړه باندې که فرض کړئ مونږ یو زمینه مساعد کوو یا یو ګراوند جوړو، نو په تمهید کې به دا مونږ څنګه خبر وکړو؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، حمدا و مصلیا اما بعد. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو، پروګرام کې تاسو ته هرکلی وایو، ستړي مشي وایو، او السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. د گاونڈی د حقوق په حوالے سره بنن خبره تر کیږي، ان شاء الله پښمنی بم کیږي. جی، خو د ټول نه اول اسلامی نقطه نظر باندې په ابتدا کې زدا عرض کول غواړم. جی، چې کور کلی وطن کې ډیر خلک اوسیږي، خو چې چا باندې د گاونڈی حق لازم دی او د کم گاونډي حقوق پوره کول پکار دي، د گاونډي وای چاته گاونډي څوک دی؟ دا خو زمکه دا کورونه دي، او غزولې شوی دي تر لر لری پوری، زمونږ سره د کورونو نزدېکت ته یو والي دی، وګدي وګدي چولې او محلي دي. گاونډي به څوک وی چې هغه مونږ حقوق پوره کی، مونږ داغي حقوقو خیال وساتو؟ گاونډي دی څوک؟ اسلام چا د گاونډي وایو؟ کچره مونږ حیات آباد وګورو یا داس نور ایریاز وګورو چې پاغه کې نږدې نږدې کورونه دي، نو یو یو هغه چې دا یو یو سټریټ چې دی په دې کې 2-2 سو 3 کورونه دي، نو کم څوک دي گاونډیان چې داغي د حقوقو خیال وساتل شي؟ په دې کې علما کرامو درې څلور قسمه اقواز ذکر کړي چې گاونډي چا ته وایي. گاونډي دی څوک چې داغه د حقوق نبی پاک او الله پاک زورنه ورکړي دا د پوره کولو. جی، یو قول دا دی، حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ ارشاد فرمایي چې گاونډي هغه چاته ویلې شي چې په جمعات کې اذان وشي، او دغه جمعات اذان چا چاته ورسیږي بغیر د لوډ سپیکر نه. بغیر د لوډ سپیکر نه چې چا چاته اواز ورسیږي، بس دا جمعه سر نږدې په مسافاتو کې چې څوک څوک دا اواز اوري، نو دا ټول د یو بل ګاونډیان دي. او دا تقریبا چې په کلو کې دا سیس چې دا ډېر په نظر باندې راځي، ځکه چې یو یو کلی که نه غټ غټ کلی واضح پته لګي. جی، دویم نمبر چې کوم قول دی چې گاونډي چاته ویلی شي، چې گاونډي هغه چاته ویلی شي
چې په سحر په جمع کې څوک شامل دي د خپل منځ کې ګاونډیان دي یعنی ماسپخین او د مازیګر او د ماخام جمع نه څوک چې هغه کې خو د مسافر مرات لې شي پاک هر څوک رات لې شي دلری نږدې نه په لار کې چاکار وی روزګار وی ملمانه دا ټول رات لې شي خو په سحر په جمع کې علما فرمایي سحر جمع کې په جمع کې څوک موجود دی دغه جمعات د کوم کوم کورونو نه کسان راځي دا په خپل منځ کې ګاونډیان دي جی دریم نمبر قول دا دی چې نا ګاونډیان هغه کسان دي چې څلور اطراف ته 40-40 کورونه دی یو بل د پاره ګاونډیان دي مثلا ما کور دی مثلا دو نمبر کور باندې په دو نمبر یا په تین نمبر کور کې ما سره اوس په دغه محله کې په څلور طرفونو باندې چې کم 40 کورونه راځي به دا ما د پاره ګاونډیان شمارل کېږي او دا د حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها قول دی او یو کول پکې دا دی چې نه دا رائے او اقوال د هر زمانه د هر حالات او واقعیات مطابق دی گاونډي هر هغه څوک دی چې په عرف کې او په هغه علاقه کې په وطن کې کم انسان گاونډي ګڼل کېږي د گاونډي چې کم دایره په کم عرف کې په کم علاقه کې کم تعریف وي د گاونډي بس عمر گاونډي دی سو بډیر لری لری پورې دا گاونډیانو خیال ساتي بس هغه به د لری پورې گاونډیان وي او سو به د حیات آباد او د اسلام آباد خلق وي شاغوي سیټ د کور کې پته نه چې د ماستر څوک وسی بالکل هیڅ به یو دیوال باندې پته دیوال باندې پدن لګي نو علما او دا علامه الوسی رحمت الله علیه لیکلي چې نه د گاونډي تعریف دا پکار دی چې په کومه علاقه کې په کومه زمانہ کې په کوم عرف کې څوک د څوک چاته گاونډي وای او څوک د گاونډي په تعریف کې راننا باسي بس هغه علاقې او د وطن او دغه محله د پر اومدغه گاونډي دغه گاونډي د مفتي صاحب ماته بالکل د نقشه داسې زما په ذهن کې ګرځي زما والد صاحب که چېرته د خبرونه ګوري هغه ته مونږ کشر دا ویو جی کش او ته مونږ ویو جی نو هغه ته ودا خپته زمونږ یو جمعات ته نو زمونږ د جمعات نه دی غاړي هغه ډیر تعلق د خپل دی خلکو سره کوم چې کوټو کې اوسېږي نو دی غاړي طرف ته غونډې کاکا دی نو هغه زمونږ گاونډي شو لاندې به بختزر کاکا دی بره موش کاکا دی داسې لالهجي دی نو زما په خیال زما هغه تاسو چې څنګه ووي که نه د هغه خلک دی چې اذان ورته هم ورسي د سهار په جمع کې مونږ شریک به یو ځو نو دغه زما په خیال یو ښه گاونډ کېدی شي اوس به مفتي صاحب ډېر ښکلی تمهید او ډېر په هغه کلیواله لهجه کې په هغه انداز کې تاسو دا مونږ ووي اوس را دا وایي چې گاونډي خو مونږ وپېژن چې گاونډي څوک دی خو د دې گاونډي اهمیت د حقوق د ارزښت دا به څومره دی جی اصل کې دغه سوال نه وړاندې به زه یو داسې یو بنیادی غوندې خبره وړاندې کوم جی گاونډي اصل کې بیا په درې قسمه باندې دی او دغه درې واړو قسمونو بیا اهمیت هم ځان ته دی حقوق هم په درې باندې تقسیم دی او قرآن کریم هم دا تقسیم کړی دی لکه څرنګه قرآن کریم سورۃ النساء آیت نمبر غالباً 32 کې رب العالمین ارشاد فرمایلی خو دغه آیات او دغه آیاتونو د تفسیر چې کومه نچوړ او خلاصه ده زه به وړاندې کوم گاونډي چې دی درې قسمه گاونډي دی یو هغه گاونډي وي چې یو د گاونډي هم وي رشتہ دار هم وي او مسلمان هم وي نو گاونډي کې درې سیزن راتلی شي گاونډي دې وی سیټ په سیټ در سره اوسېږي دویم دا مسلمان وي او رشتہ دار دی کزن سره خپل مینس کې اوسېږي دا زما د تر کور دی او دا سره د ما کور دی بالکل همیشه دا ترونه چی دی ټول یو محله یو چم وندي یو ټول نو چې ګانیز دې وی گاونډي دې وی مسلمان وی او رشتہ دار وی دا ټول نه زیات حقدار دی د حقوقو د گاونډي یو دانه دویم نمبر دا چې مسلمان وی خو لیکن رشتہ دار د نوی لکه څنګه گزارش کوم لکه څنګه زمونږه بازي علاقو کې یا په خار کې د دې ځکه او چار صدې والا اوسېږي په دې ځکه د مردان والا اوسېږي ور سره نږدې د کرک والا اوسېږي وغیرہ وغیرہ نو دا اوس گاونډیان هم دي او مسلمانان هم دي خو لیکن خپلوان نه دي نو بیا د اولنی گاونډي نه د گاونډي لګ حقوق کمایشتا کمای مطلب دا چې دا دومره حقوق د اولنی چې کم حقوق دي دومره حقوق د دویم نمبر گاونډي نشته دی ځکه چې هغه سره د وینې رشتہ موجوده ده او دریم نمبر چې کوم علما فرمایي چې گاونډي د وی سیډ په سیډ اوسېږي نه مسلمان وي نه رشتہ دار وي اینی کافر وی نو اسلام وای چې دا کافر چې در سره بخواب بخواب باندې اوسېږي دا دستا گاونډي دی الله او الله پاک چې او الله پاک او دغه رسول پاک چې کوم حقوق خود لیدي
دا بد اگے گاونڈی دا پارم وچ کلمہ کے در سر یو نہ دے سبحان اللہ وینا کے در سر یو نہ دے چون کے پخوا پخوا د اوسیگی چون کے دستا غم پخا دے کے حاضرگی دستا پ محلہ کی اوسیگی نو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم چکم د حقوق و اہمیت بیان کڑے کم حقوق زورنے ور کڑے کم د حقوق د ادائیگی فضائل بیان کڑی دی یواز پ مسلمان اور رشتہ دار باندے دا حقوق و فضائل نہ ملاویگی بلکہ اگا گاونڈی چ دستا رب نہ منی دستا اسلام منکر دے بالکل ہر سر اغل بم خپل حقوق ورکے ډیر لوی خبر او دا اغي دا اس یو زمنن خبر کوم جی مثلا یو کاسته گاڑی دن نه کی کورتا شپې 12 بجې دی او نږدې په یو طرف تم غیر مسلمه څوک دی بل طرف تم غیر مسلمه څوک اوسیږي نو اوس راشي او هارن باد انسان لاس کی دی چې ما د دروازه کولاو کی او بس سوچ لے راہی چھ مڑا دا نور کورونا مڑا ورکی والا نہ نسار منسکی نہ داکی نہ داکی بس کا خوب خراب شو سو نہ اسلام ہوئی چھ نہ کہ اگر چھ پسیڑ دا کافر اسی گی اگا حق الجار ضرور لری اگا حقوق ضرور لری دا کافر اللہ در سر نہ منی انہ تاثر ثواب منی انہ تاثر گونڈی توب منی خو لیکن دا اگا خیال ساتل دا اللہ و دا اللہ دا رسول حکم دے سمر وسیع او فراخ دین دے دا اسلام مفتی صاحب چھ اگا دا کافر ام دا منہ خیال ساتل مفتی صاحب دا دی سرا سنگ چھ تاسوی زمنی زما ذہن تم یو پختن راپورتا شوا بیا لبا دا مرغا زمنګ پټولنه کې لکه کافر خواړو مونږ په گاوند کې زغملې نشو خو واجب القتل یا مونږ وژنو خو مونږ خپل رور مسلمان تر دا هم نه معاف کو په گاوند کې نه داغه حقوق نه داغه خیال ساتل او چې سمره رانه ممکنې کنه په انچا انچا زی باندې په ونه باندې په پوله پټي باندې هغه تنګو نو دا مفتی صاحب لکه تاسو فکر کوئ په ټولنه کې دا رجحان ولې راغی آیا ماده پرستۍ د وجنه آیا د هرس او د لالچ د وجنه د گاونډي حقوق بالکل زمنګ نه فوت شوی دی قتل شوی دی ډیر کم په نظر باندې راځي وجه د دې څه ده وجه چې کم احادیث مبارکه باندې نظر واچو نو وجه موږ ته چند وجوهات کې دی شي یو وجه دا کې دی شي چې کم اسلام فرمایي امام غزالی صاحب رحمت اللہ علیہ پر باز داس زینو کی خپل قلم اچت کڑے دے جی او فرمائی چے زمونگا دا یوسیز دا اہمیت نہ خبر نو دا یوسیز دا اہمیت نہ مونگا خبر نو نو اغسیز مونگا دا ویتر پا گوٹ کی گزارو مثال عرض کم نو پا دے فلسفہ باندے با آسان کتون کی پوشی جی معشوم لتا آئی فون 8 پلس والا ورکا او 11 12 موبائل والا ورکا نو اغلا چا ورکی اغلا 11 12 لم گزار ورکی یو شید اغلا دوار گزار ورکی ولی زکا چی ندغ معشوم تا دا آئی فون اہمیت معلوم دے او ند 11 12 قیمت ورتا معلوم دے خو کچر مثال طور پر تاسو غندے او سنجیدہ او پوی انسان لدوار موبائل نو ورکی نو کچر 11 12 تری نپریوزی نو به چې ډاکنه ته پری ووزی واپس به ورولم او بیټری ته به ووزی واپس به ورولم خو کچره تا نه آیفون موبایل به پری وته باندې شو نو ته به دومره ټوپونه وهې چې زه درا غیر کمار نه مات شي مکه ته نه ورځيږي مات ولی وجه دا چې تا ته د آیفون د موبایل اهمیت معلوم ده قیمت معلوم ده داغي الف نه یا پر تاسو پوي امام غزالی صاحب او نور سیرت نگار او دارنګي چې کوم ژور قرآن او حدیث باندې کمانډ لري هغه دا وایي چې زموږ اسلامي معاشره کې د ډیرو سیزونو زوال د دې د وجه نه راغلی چې موږ د یو سیز اهمیت او قدر نه بې خبره نه واقف یو کچر موږ علم رااله په یو سیز باره کې پوی رااله پوی رااله نو موږ کلم بیا نه کو داسې سمنه مفتی صاحب دا خبره به مخکې غزو قدرمنو د وړې شانتي د می وخت شوه دی ډیره مهمه موضوع ده چرته مزه موږ سره اوسې بیا راځو جی قدرمنو بیرته په خیر راغلی زمنګا د روجماتي دغه خصوصي خبرونه روانه ده ډیر محترم مفتی اکرام الله صاحب را سره هم ناشته زمنګا نات خوان رو را سره هم ناشته زمنګا نننې موضوع ده د گاونډي حقوق یا د گاونډیانو حقونه انتهایی مهمه موضوع ده د نن وخت आवाज ده کرای اف د ډیچ ستوي کچرتا د گاونډي حقونه په جندل شي چاپیرچل
معاشره محلا چم د خسته جوړې دي چې زکه چم د گاونډیان چې په شریکه باندې د خپل چم د خپل ضلع د خپل چې سومره هم دا غو سره تړلې علاقه وي دا غې د پاراغو کار کوي هغه څنسترګه کوي هغه خسته کوي دغه موضوع باندې به نورم خبرې کوو په دغه شیبو کې محمد عاطف چشتی صاحب را سره ناست دي د نات په څوکۍ باندې د دغه نات سعادت په تاسو او ځان در پر زوکو موږ سره اوسئ بیا راځو صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک حبیب اللہ پا مرسلان کے سلطانا قربان شمالتانا او وڑا ماتر خپل زانا جانا چکڑا دا ہجرانا قربان شمالتانا او غوڑا ماتر خپلا زانا جانانا او غوڑا ماتر خپلا زانا رز دا محشر دفتر میں ڈک دے لا گل
نانا دفتر میں ڈک دے لا گنانا قربان شمال تانا او والا ماتر پلا زانا جانا شفاعت غواړم پاغر سات غواړم محبوب استا په خاطر رب نا جنت غواړم ستا شفاعت غواړم پاغر سات غواړم محبوب استا په خاطر رب نا جنت غواړم رب باپ ماش مهربانا قربان شمال تانا او غواړ ما تر خپل زانا جانا نا او غواړ ما تر خپل زانا بی غندی دا اخلی نمونا دیار بس کڑا غم جن محمد زمانہ قربان شمال تانا او غواڑا ما ترخ پلا زانا جانا نا او غواڑا ما ترخ پلا زانا پا مرسلانو کے سلطانا قربان شما لتانا او غواڑا ما ترخ پلا زانا قربان شملتانا او غړما ترخپلا زانا ډیره زیاته مننه کوم محمد عاطف چشتی صاحب خوشاله اوسئ ژوندی راته اوسئ مفتی صاحب سوالونو لبرازو ډیر زیات سوالونه راغله د روجماتی په دې خبرونه کې د عملګری ټول لوی خوې په پښمنۍ کې بیا ودوي نو په پښمنۍ کې کم سوالونه پاتې شو هغه جواب ورکو خو اوس یو ملګری و چې السلام علیکم تاسو څنګه مفتی صاحب زما رور دی هغه ډیر خراب خوبونه ویني و چې دا بس چلی نو بچی کله و دکیږي حامیم د 11 باروی د ګډوډ خوبونه بنوینی حامیم حامیم صحیح ده بل ملګری و چې السلام علیکم میرا سوال یہ ہے کہ کاروباری شراکت کے اسلامی اصول کیا ہے بحر کمال ایڈوکیٹ د کراچینا و چې نهال او جمال را سره مناستی او تاسو خبرونه ګورو نو د کاروباری شراکت اسلامی اصول څه دي اصل کې کوم ملګری اول خو ته سلام کوو کوم تاسو نور ملګری ناستی د دې د کاروباری د شراکت لپاره چې کوم اصول دي داغه ډېر زیات تفصیلی گفتگو غواړي جی او ان شاء الله له زمونږه ژوندۍ وي قسمت وي چې موږ پروګرام کولو په داسې کاروباری شراکت وغیرہ باندې نو هغه کې به تفصیلی گفتگو موږ کوو ځکه چې دا یو مستقل چپټر دی یو مستقل باب دی او که چېرې نه ان شاء الله موږ شریعت پرانا پروګرام کې هر موضوع په تفصیلی باندې چیړو ان شاء الله او تاسو دوی اگاهی په خپل پروګرامونو صحیح ده بحر کمال صاحب ډیر د کار سوال دی راپورته کړی دی پوره موضوع په دې باندې راوړو په دې خبره کو ها وړو کې شانتي دمې وخت شوی دی قدرمنو دمې لزو چرته مزه موږ سره اوسې بیا راځو جی قدرمنو بیرته په خیر راغله بیخی اخیری شیبه پاتې دي تاسو څو پیغامونه دي څو سوالونه دي هغه هم شریکوم مفتی صاحب جی یو ملګری و چې السلام علیکم افسر خان صاحب زمانوم سید محترم شاه جیلانی دي
او د محله سیدانو نه پیښور نه مفتی کرام الله جنیدی صاحب ته ووایه چې ستاسو یو ادنا غوندې شاګرد په تاسو ډیر سلامونه وی دی. ډیر دا ای آر یې دومره اوږد کړی دی جی چې ستاسو د شاګردۍ په ډیر زیات اثر دی لکه داسې ښکاري. وعلیکم السلام باچا سے محترم مونږ طرف نم سلام او الله پاک ستاسو ژوند کې او عزت کې برکت واچي. یو باچا صاحب رانه خلاصیږي بنا یو ناز شریف له بدل ته ضرور راځي ان شاء الله. باچا صاحب با که خیر وینو چې ستاسو شاگرد دی نو زمونږ سترګو تنده به پم ماته شي مفتي صاحب. دغسې ډاکټر صلاح الدین صاحب د شانګلې نه پیغام را لېږلی دی وایي چې ممی ستاسو پروګرام ته ناسته وي او بیا ټول پروګرام مونږ ته په ډیټیل سره بیان کړي ډېرې علمي خبرې تاسو کوئ. نو ډاکټر صاحب ممی ته ووایه چې مونږ ته ډېره دعا کوي مونږ به ورته خټسیری به ووي خدای دې راته ژوندی لري. بل یو ملګری وایي مفتي صاحب وایي چې السلام علیکم زه د یونیورسٹی روډ پشاور نه قاضی محمد علی یما. مفتی صاحب نه تاسو دا کومه چې ماسخوتن مونږ څه ټایم پورې کیږي؟ ماسخوتن مونږ تر سحر اذان پورې کیږي خو چونکه د فرض مونږ ډېر وروستو کول د لکه اکثر خلک بیا وروستو تاجد مونږ سره کوي نو داسې کول مکروه دي. فرض مونږ په خپل وخت باندې پکار دی باقی کا سنت هم سره پکار دی باقی کا وتر دی نوافل دی تراوی دی د تاجد مونږ ته وروستو شي نو څه ګناه پکې نشته. او کچره انسان دی فرض مونږ ترینه لیټ شو د ماغوستن والا نو تر سحر بانګ پورې او اذان پورې د سحر مونږ هم کیږي تراوی هم کیږي او وی ترم کیږي. صحیح ده. بل یو کس پیغام را لګو چې زره په خبر نه یم زما ترور دا وای چې زما ملا چې کوم دی پاغه باندې ډېر دړ وی دی د پر لس وظیفه فرا کوي. سوره توبه اخری دو آیاتونه تلاوت کوي سحر کې یو لزلې ما خام کې یو لزلې. سوره توبه د سورت اخری دو آیاتونه سحر او بیگا یو لزلې. صحیح ده. مفتی صاحب د ټلیفون په لاري ګورو. السلام علیکم جی د چا واستر منګ را رسی. وعلیکم السلام جی زم نادیا پشاور د پیښور نه نادیا. جی قربان سبا ویل غواړی جی څنګه تاسو خري مفتی صاحب خوشاله اوسئ مننه کو خیر دی. څه سوال کول غواړی اخیری شی به دی وای؟ مفتی صاحب جی تاسو आवाज راځي لک تیز کوي आवाज مفتی صاحب ناس ته خپل سوال وته وای. السلام علیکم مفتی صاحب. وای السلام خوره سوال بغواړی څنګه تاسو خري خیر دی خوره کې جی مون کله کې ورته تا کله کې کور کې مسلې دي مسلو د پاره کور کې ملګې ګاډي وړي دي جی پاک پکې نشتا او پلان هم څنګه د کور ته. سورۃ یاسین دا آیات مبارک کور کې ډیر وای سلام قولا من رب الرحیم کله کې ډیر خو پته نشته بیماران هم پکې زیات دي لنجین دي پکې جی. بس بیا وظیفه م انسان کې بیا خپل کردار باندې نظر ثانی کول پکار دی چې انسان خپل ځان ټیک نه کینو یو انسان دی او دوایی خوري او پرهیز نه کوي دا بیمار کلم نشي جوړې دی نو چې دوایی خوري او پرهیزم کې بیا کار برابر وي بعضی سیزونه به انسان په خپل باندې کوي. جی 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 بالکل لوی خبره خوشاله شي نادیا ډیر زیاته مننه کوم. مفتی صاحب یو ملګری وایي چې السلام علیکم آی ایم ظاهر شاه. مفتی صاحب زما یو سوال دا دی چې میکرونی او چاینا مالګه چې دا حرام ده ماته وایي مهرباني وکړئ که نه دا په دې باندې تفصیلي جواب راکړئ زمونږ وایي دا مسله ده په یو دوه کې ګیرو څوک وایي حرام ده څوک وایي نه ده. کچرې د ملک پاکستان چې څومره د خوراک چې کومې کمپنیانې دي یا کم پروډکټ اداغې کې خو تشک نشته خو بار ملکی چې کم سیزونه بار ناراضي په ظاهر باندې هغه نن سبا چې کم سیزونه دي پاکي کې لیکل شوی کم سیزونه پکې شامل دي نو په ظاهر باندې کچرې د حرام والا سیس پکې ملاوټ پکې نشوي نو بالکل جائز دي پاسې توهمات باندې خبرې نه دي کول پکار. او مفتی صاحب دې وخت کې یو بل خبرم زما ذهن تراغله پاکستان د مالګې په پیداوار کې په هغه ملکونو کې دی چرته چې ډیره زیاته مالګه پیدا کیږي لوی لوی غرونه دي موږ سره زمونږ دا بالکل نیچرل د پیور مالګه لکه د کیوړه دا غرونه تاسو ګورئ نو ولې نه چې موږ خپل مالګه استعمال کوو دوه فائدې دي هغه وایي چې هم خرما هم ثواب یو خو به زمونږ د ملک اقتصاد هم خوشي او بل به پیور چیز موږ ته میلاو شي دا کنفیوژن به ختم شي د حرام او حلال نو دا خبره تاسو بالکل ښه خبره ده. صحیح ده. مفتی صاحب بل یو سوال دی ملګری وایي چې السلام علیکم وایي چې دا 121,000 تعداد د پیغمبرانو دی که د صحابو دی او چې د جنتونو صحیح تعداد څه دی؟ شکریا. 121,000 نه 124,000 کم و بیش به سره وایو ځکه چې
د پیغمبرانو په تعداد کې اقوال احادیث مبارکه مختلف راغلي نو کثرت احادیث او روایت او کتابونه لیکي 124,000 کم و بیش ور سره وایو زیاتم کې دیشی کمم کې دیشی صحیح او صحابه کرامو تعداد هم تقریبا حجۃ الوداع کې کله نبی پاک مبارک حج فرمایلو باقی کې 124,000 کم و بیش صحابه کرام موجود و صحیح یعنی 124,000 د دوی د سوال تقریبا درې مسلورم ورځ درازی او 121,000 لیکنو دا خدای چې تاسو دا بل سوال هم خبره به کې اډ کړی ها چې د جنتونو صحیح تعداد څه ده جنتونو اته دروازې دي څوک اته جنتونه وای څوک اته دروازې وای خو لیکن اته جنتونه دي الله دې موږ نصیب کړي او جنت الفردوس په کې ټولو نه اعلی ده صحیح ده بل یو سوال دی جی دا وای چې السلام علیکم وای زما زوی دی او هغه ډیر زر بیمار کیږي او الټی په هم راځي د بیماری سره ورته د لپاره تاسو وظیفه خو یې ماشوم له چکر خوراک ورکوي 15 ځلې صورت لی اله فی قریش په خوراک سیز ورته دموي نو بیا الټی کوي او نو بیا معده خرابېږي ان شاء الله صحیح ده بس یو ملګری اخیری پیغام به شریک کړ فی الله د سوات نه و چې ډیر خپ پروگرام دی الله دې تاسو له استقامت درکې ډیر زیاته مننه کو د ټولو محتسب ډیر زیات پیغامونه دی اوس هم په سبب بیا په پښمنۍ کې شریک کو قدرمنو تاسو څه پیغامونه چې موږ سره محفوظ دي دعا کو هغه بیا په پښمنۍ کې شریک کو جی محتسب اللهم صل علی نبینا وکریمنا وحبیبنا محمد وبارک وسلم وسلم علیک یا رب العالمین زمونږ ټول حاجتونه جایز پوره کې نیمګړې زمونږ پوره کې زمونږ دعاګانې قبول کې زمونږ عبادت هم قبول کې زمونږ څومره کمزوریانې په قوت باندې بدل کې څومره تاریکیانې دي په رڼا باندې بدل کې څومره بد اعمال یا الله په نیک اعمال باندې بدل کې یا رب العالمین مونږ د ژوند څومره خطاګانې کړي سیاکارونه هم کړي یا الله عیسیان هم کړي نفرمانیان هم کړي دستا حبیب نفرمانی هم کړي دا یا الله ټول ګناهونه مونږ له په نیکۍ باندې بدل کې غفور کریم ذاتی مونږ بخنه وکې ته کریم ذاتی مونږ باندې کرم وکې یا رب العالمین ته جواد ذاتی مونږ باندې سخاوت وکې یا رب العالمین مونږ نه داسې راضی شي چې بیا نه راضی نشي یا رب العالمین مونږ د ایمان د زوال نو ساتي زموږ څومره کتون کې دي چا کورونه نشته کورونه ولا ورکې چا اولاد نشته اولاد ولا ورکې چا واد رښتې رکاوټونه ختم کې د چا روزګار نشته روزګار ولا ورکې د چا جواب نشته جواب ولا ورکې یا الله د چا ته جایز مرادونه ټول جایز مرادونه پوره کې خداوند قدوس د نبی پاک مبارک دعاګانو کې مونږ له لوی برخره نصیب فرمایي د خپل محبوبي مدني او د جانان مدني صلی الله علیه وسلم مبارک تابعداري زموږ نصیب کې اطاعت زموږ نصیب کې شفاعت زموږ نصیب کې او دې مبارک په نقش قدم باندې مونږ روان کی یا الله کنن سات پوری دې سات پوری مونږه مغفرت نوی نصیب شو یا الله د هغه خلکو په خاطر چې تا ورته بخنه کړي هغه پاکو خلکو په خاطر باندې چې اول نو ورته بخنه شوي دا هغه په خاطر باندې الله مونږ ته بخنه نصیب کړي او که بخنه نصیب شوي یا رب العالمین مونږ درجات بلند کړي زموږ د مشایخ او زموږ د علما او زموږ د والدین او زموږ د حقدارانو په حال باندې رحم فرمای سوګ وفات دي مغفرت نصیب کړي درجات بلند کړي سوګ ژوند دي سره زموږ د والدینو په عمرونو کې صحتونو کې اعمالو کې برکتونه واچول کې واخر دعوانا ان الحمد لله رب لانه ډیر زیاته مننه کومه مفتی صاحب تاسو ډیر زیاته مننه کومه د محمد عاطف چشتی صاحب زمونږ څومره چې هم ټیم دی د مشرق ټلویزیون د ټولو ډیر زیاته مننه کومه قدرمنو د دغه هلی سره چې پښمنی په خبرونه کې به بیا راځو تاسو کومه پښتنه پاتې شي وي هغه زمونږ لپاره انتهایی محترم دي هغه ته به مونږه لار ورکو مفتی صاحب به دغه جواب هم تاسو ته درکې تر هغه وخت پورې خپل کورباب سره افغان ته اجازه ورکې خاد آباد او بریالي اوسئ